شروع كما سيدا دغنا لو بوايو دا وس مولي سب تاسو سره ټیم سره بس خیر شل کم به سر اغه سيدا وني سب لګ د سلور ګنټو ټیم پکس کو خیر خبر نشي سيدا وس شل کم دغه دی یو لسو نو شل کم دولس شل کم یو شل کم دوا شل کم دری ٹھیک شو شلکم درې باندې به مناظره ختم کو دلته به منځو بیا به نه پس تاسو بخبل طرف زی دوا بو کوم به بخبل طرف دی غیر مقلی سره تاسو به تحیۃ المسجد اند الخطبه په موضوع باندې زموږ مناظره کتلې و نغی کې په دغوی چې کوم مناظرین راغلي یقینا ډیر سنجیده خلکو او هغه مناظره زموږ د سیو ماحول کې و شو یقینا دغې نه پس ما کاته د فیسبوک باندې ډیر ښه تاثیرات د خلکو راتله د هرې طبقې یقینا کوم دغه سم ماحول جاری وساتو که تاسو طرف نه وملګری هغه خبرې اترې تیزی وکي نو خیر د زموږ صدر به دغه وکي مونږ نورو ملګرو د خپلو ملګرو ته درخواست کوم دیو ته بلکې حکم ورته کوم چې دیو به دا په معامله کوي ان شاء الله که زموږ نه ملګری نه یو کس دغه سی وکي نو ستاسو ملګرو ته زما درخواست ده چې د عفو معامله وکي ان شاء الله بالکل صحیح ده پری به دغه سی خپلو دایره کې ان شاء الله ټیک ده صحیح ده راغ تاسو ملګری د دین وکړه